وقال الذين لا يرجون لقاءنا او هغه کسان چې عقیده نه لري د ملاقات زمون لولا انزل ولنا نازلیږي علينا الملائکه په مونږ باندې ملائک او نرى ربنا يا وين ويا او نرى ربنا او نوينو منغ رب زمونغا لقد استكبروا يقينا لوي كي ورننا وتل يقينا لوي ورننا وتل في انفسهم ددو پزلونو كي وعتو عتو ون كبيرا او سركشي كدي ددو سركشي لويا يوم يرون الملائكة فكم ورشدو بوين ملائكو لرا لا بشران خشاد بني يوم اذن للمجرمين فتغورت مجرمان لرا ويقولون حجرا محجورا او وای بدو پناهی واړو پناهی کلکا وقدمنا او قص کړه دې مونږه الی ما عملو هغه عمل ته چې دو کړه دې من عمل عمل فجعلناه پس ګرځولې دې مونږه هبا منصورا هغه دړه الوزولې شوی اصحاب الجنه جنت والا یومئذ فدغورز خیر مستقرا وربې فزيد اوسېدو کې واحسن مقيلا وډېر خيسته په لحاظ د آرامګا ويوم تشقق السماء فكم ورش ټوکړي بشي اسمانونه بالغمام فوريز سرا ونزل الملائكه او راکوز بکړي شي ملائكه تنزيلا فراکوزول سرا الملك باچاهي يومئذ الحق فدغورز کې حق للرحمن د فارد الرحمن ذات وكان يوما او د داورز على الكافرين فكافران بان عسيرا سختا ويوم يعز الظالم او فهغ ورد چكونا بلغي ظالم على يديه فدوان لاسون باندي يقول وايب يا ليتني هاي افسوس اتخذت مع الرسول سبيلا چني ولو ما دا رسول فتا بداري كلار يا ويلتا هاي تباهدا ليتني افسوس دي لم اتخذ فلانا خليلا چني ولو ما فلان كلار دوس لقد اضلني عن الذكر يقنا اول يد ما لرد قران بعد اذ جاءني ورست دينا شراغ ماتا وكان الشيطان للانسان خذولا ودي شيطان انسان لر شرم انكه وقال الرسول او بوي رسول يا رب اي رب زما ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا يقنا زما قوم غرزول دا قران پر خودل شوي وكذلك ودغس جعلنا غرزول دي مونگ لكل نبي هر يو نبي لر عدو دشمن من المجرمين دا مجرماننا وكفى بربك هاديا ونصيرا او پور دي رب ستا هدايت كون كي مددگار وقال الذين كفروا واي هغه کسان چې کفر کړي نه لولا نزل عليه القران ولنش نازل دل په دبان قران جمله واحده فيوزل كذلك دغس نازل کړي دي مونږه لنثبت به فؤادك لپاره د دې چې کلک په دې سره زلستا ورتلناه ترتیلا وزحت کړي دي مونږه د دې په پوره وزحت سره ولا ياتونك ان راول دي وتات بمثل هيسيو اعتراض الا جئناك بالحق مگر راول مونږ ته لره جواب او احسن تفسير او خيسته بيان الذين هكسان يحشرون جمع بكره شد على وجوههم فمخن خلبان الى جهنم جهنم تا اولئك دغكسان شر مكانا واضل سبيلا ناكار زي والدي او وركون كيدي دلاري د جنته ولقد آتينا موسى الكتاب او يقنا وركله د موسى عليه السلام ته كتاب وجعلنا معه اخاه او غرزول د مون د هغه سرور د هغه هارون هارون عليه السلام وزير عمل کرے فقل نذهب او المون لار شي الى القوم الذين دعنا قوم تا كذبوا باياتنا چترو جن کړي د اياتون زمون فدمرناهم تدمير اپس هلاك مون د ولر په هلاك ولو وقوم نوح او قوم دنوح علیه السلام لما کذب الرسول هر کل شدو درو جن کل رسولان اغرقناهم غرقنا منگ دیو وجعلناهم للناس آیا او گرزو المنگ دیو خلق لرنخا و اعتدنا للظالمین عذابا علیم او تیار کرے دیم منگ ظالمان لر عذاب درناک و عادا و سمود او حلاکنا منگ عادیان او سمودیان و اصحاب الرس او کوهی والا وقرونا بين ذلك كثيرا وپیڑے پمن د دې کې ډېری وکلن ضربنا له الامثال او هر یو ته بیان کړی د مونږه وعزنا وکلن تبرنا تدبيرا او هر یو ته باکل مونږه په تباهي سرا ولقد اتوا على القريه التي امطرت مطر السوء يقين زرازدو په هغه کې باندې چې باران کړي شو په هغه باندې باران ناکارا افلم يكونوا يرونها اي پس نو دو چې لیدلې وې دو هغه لرا بل كانوا لا يرجون نشورا بل كدو عقدنا لرجا دوبارا جوان وإذا رأوا كوكلة أمين ديو تالرا إن يتخذونك إلا هزوان نسي تالرا مگر توقي أهذا الذي بعث الله رسولا
او دا کس دی چې را لېږلی دی الله رسول. ان کاد لیضلنا عن آلهتنا یقینا نږدې و چې اړولی وی مونږ د معبودانو زموږ نه. لولا ان صبرنا علیها که چېرې نه وی مونږ ټینګ شوی په هغې باندې. وسوف يعلمون او زرد چې دوی به پوه شي. حين يرون العذاب کله چې وویني عذاب لره من اضل سبیلا چې کوم یو زیاد بې لارې دی. ارأیت آیا خبرې من اتخذ الهه هوا د هغه چا په حال باندې چې نیولی دی معبود خپل خواهش خپل لره. اف انت نو آیا ته تكون عليه وكيلا په هغه باندې زموارې. ام تحسبوا آیا گمان کې ته ان اکثرهم شیخین ډیر د دیونه يسمعون او يعقلون یا پوهیږي. ان هم ندیو الا كالانعام مگر پشان د سارو بل هم اضل سبیلا بلکې دو ډیر بیلاری دي. الم تر آیا نګورې الى ربک ربتا کیف مد الظل چې سننګي غوړولې دي سوري. ولو شاء او کچری اغواړي لجعله نخامها او بگرزی هغې لرا ساکنا فزی ولاړ. ثم جعلنا الشمس عليه دليلا بیا گرزولې دی مونږ نور په هغې باندې دلیل. ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا بیا رانغاړو مونږ هغه ځان ته په حکم سره په دمه رانغښتلو. وهو الذي خاص الله هغه ذات دی جعل لكم الليل چگرزول استاسو د پارش پر باسن جام و نوم او خوب سباتن آرام. وجعل النهار او گرزول د ورز نشورا د پار د خریدلو. وهو الذي خاص الله غزات ارسل الرياح چرا لگلی هواگان بشرم بین د رحمته زیر مخید رحمت د هغینا. وانزلنا من السماء ماء طهورا راورولی دی مونږ د اسمان نو به پاکونکی. لنحیی به بلده میتا د دې لپاره چې تازه کوم پاغې سرس مکه اوچا. ونسقیه او وسکو دا اوبه مما خلقنا د هغه نه چې مونږ پیدا کړی دی انعاما ساروی. واناسیا کثیرا او انسانان ډیر. ولقد صرفناه یقینا ګرځولی دی مونږ دا اوبه بینهم پمین د دوی کې لیذکروا د دې لپاره چې نصیحت واخلي. فما اکثر الناس الا کفورا پس نکړ ډیر خلق مگر ناشکری. ولو شئنا کچری غوخته لبعثنا کچری غوخته موږ نو خامخا لېږلې به فی کل قریه نذیرا په هر یو کلی کې ویره ورکوونکې. فلا تطع الکافرین پس خبر ام من د کافرانو. وجاهدهم به جهادا کبیرا او جهاد کو د دو سره په دې قران سره جهاد لوی. وهو الذی خاص الله غزات مرج البحرین چې یو ځای روان کړی دی دو دریابونه. هذا عذب فرات دا یو خوک دے ماته ان کے دتن دے. وهذا ملح او دا بل مال کی جن دے اجاج چپ مرے کی ان خطن کے دے. وجعل بینهما پیدا کرد پمیند دے دوانو کی بردخن پرد وحجر محجورا او مانع بن پوخ. وهو الذي خاص اللہ غزات دے خلق من الماء چ پیدا کرد دو بونا دو نطفین بشرن بند انسان. فجعله نبیگر زول دے نسبا نسب والا وصحر وصخر گنی والا. وکان ربک قدیر اوستا رب دے قدرت والا. ویعبدون من دون اللہ و بندگی قیدو سیوا دا اللہنا مالا دا حق چا ينفعهم شنفنو شورك وليدوتا ولا يضرهم او ننقصان ورك وليشدوتا. وكان الكافر على ربه ظهيرا او دي كافران خبل رب تشاگر زونكي. وما ارسلناك او ندعي لغل امنتو الا مبشرا ونذيرا مگر زير ورك ونكي ويرا ورك ونكي. قلت اوا ما اسألكم عليه من اجر نغوارم دستاسونا فدي بيان حس بدلا. الا من شاء مگر سوچ غواري اي اتخذ الى ربه سبيلا نغدن سخبن رب تلار. وتوكل اوزان اسپارا على الحي الذي لا يموت فهغ جوندي ذات باني چه مرگ پی نرازي. وسبح بحمده او پاكي واسر دستاين دهغنا. وكفى به بذنوب عباده خبيرا او پرد الله پا گناهن دا بندگان اخبر بان خبر لرون کے. الذي حفظات ده خلق السماوات والارض چه پیدا کرده اسمانون او زمکا. وما بينهما وچه ده دوانو پا منس کرده في ستة ايام پا اندازه دشپگور جو کی. ثم استوى على العرش بیا برابر شو د عرش د پاسا. الرحمن رحمان ذات فاسأل به خبيرا نتپوس کو د هغه پبارکی د خبر لرون کنا. واذا قيل لهم اسجدوا للرحمن کل چدو ته ویل شي شد او کړه رحمان ذات. قالوا دي واي ومن الرحمن سدي رحمان انا اسجد لما تأمرنا اشد او کړه هغه چاته چې تم ته حکم را کوي. وما زادهم نفورا او زیاتی کوي دی ولر نفرتو. وزادهم نفورا وزياتك ودولر نفرتهم. تبارك الذي بركت والده غزات جعل في السماء جو پیدا کری پر طرف دا اسمان کی
بروجن منزلنا دغت استورو وجعل فيها پیدا کری پانده کسی راجن نور بلیدن کے وقمرم منیر اسپونگ می رنا کون کی وهو الذي خاص اللہ غزاتے جعل اللیل چی جوڑ کری دشپا و النهار اورز خلفتن دیوب النائب لمن اراد حقا چالر چی غواری ان يتذكر چی نسیت واخلی او اراد شکورا غواری شکر کول وعباد الرحمن الذين او خاص بندگان در رحمان اغه خلق دي يمشون على الارض حولا جرج فزمک بالي فنرمي واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما او هر کله چی خبري کوي د دې سره جاهلان دي ورته وايي سلامتي خبره والذين او داغه خلق دي بيتون تشبرون لربهم د پاره در خپل سجدا او قياما سجدا كون کې اولاد والذين او داغه کسان دي يقولون شوائي ربنا صرف اے رب زمونگا وانوا عنا زمونگا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما یقینا عذاب دا حقی تاوان والده انها ساعت مستقر و مقاما یقینا دا ناکار زید آرام دے او زید دا و مقاما دا دیر کیدلو دے والذین او دا حقا کسان دے اذا انفقو کلچ خرج کئی لم یسرفونو دا حد نتیری دل نکی ولم یقترو او نشمتیا کئی وکان بین ذالک قواما او دیدو پا من دے کی برابر میان حال والذین او دا حقا کسان دے لا ادعونا چنر ابری مع اللہ دا اللہ سر الہا آخر مددگاران حجت روابل ولا یقتلون النفس اللتی او نوج نفس حقا حرم اللہ چی حرام کرے دے اللہ الا بالحق بغیر دا جرم شرعنا ولا يزنون او زنا نکي ومن يفعل ذلك يلقى اثاما او كچا اوکړه دا کارون مخامخ بشید سزا د ګنا سره يضاعف له العذاب يوم القيامه زیات کې دې بشه غلرا عذاب په ورځ د قیامت ويخلد فيه مهانا او هميشه به په هغه کې ذليل کړي شي وي الا من تاب مگر هغه سوچ توبه اوکړه و امن او ایمان راوړ او عامل عاملا وعمل عملا صالحا او عمل وکړه عمل نیک فاولئک نو دغه کسان یبدل الله سیئاتهم حسنات بدل کې بکړي الله رب العزت بدی د دې په نیکو سره وکان الله دې الله غفور الرحیم بخنه کوونکی او رحم کوونکی ومن تاب او چا چې توبه وکړه او عمل صالحا او عمل وکړه نیک عمل فانه یتوب الی الله متابا انو یقینا دا کس ورګرځي الله رب العزت ته پور ګرځیدلو والذین او دغه کسان دلا شهدونا چی نحازیری گی از زور دروغتا و ایدا مر رو باللغو مر رو کراما و کل چی تیری گی پنارا و اکارونو باندی نور تیری گی زان بچ ساتن دن کی والذین او دا حقا کسان دی ایدا دو کی روچ هر کل بیان کریشی بی آیات ربهم دیو تا آیاتو ندر افقبل لم یخر رو علیهانو نفری وزی پا غیبان سمم و عمیانا کانا وڑاندو والذین او دا حقا کسان دی قولون چی وائی ربنا اے رب زمون حب لنا راو بخیمون تا من ازواجنا دا بیانو زمونگنا و ذریاتنا و دالوات زمونگنا قررت آئین یخوال دسترگو و جعلنا للمتقین اماما و گرزی مونگ دا متقیانو دا پار پیشوا اولائک دا غصفتن والا یجزون بدل بور کی دیشی دیوتا الغرفت بنگلی بما صبرو پا وجد صبر کولو دا دیو پا دا کارنو باندی و یلقون فیها تحییتا و سلاما و پیش کولی بشدو تا پاغی کی مبارک او سلام خالدین فیها ہمیشہ بیدو پاغی کی حسونت خیست دے مستقرن خیست دے مستقرن دا بنگلی زید اسیدو و مقام او زید دیرکی دلو قل تاو ما یعبئو بکم ربی پروانک استاسو پا عذاب بانی رب زمان لولا دعاؤکم کچرنوی بندگی استاسو پا تیر شوی عمل نسرا فقد کذبتم نویقنا تکذیب اکڑو تاسو فسو فیکونو لزاما پس زرد چشب عذاب پا تاسو باندی لازمو بسم اللہ الرحمن الرحیم طاسیم میم اللہ دا دیپا معنا خفوها دے تلک آیات الكتاب المبین دا آیاتون دا کتاب خکار دی لعلک باخع نفسک آیات وجن زان خفل اللہ یکونو مؤمنین فدی وجہ چدیو ایمان نرہوڑی ان شاک چری وارو منگا ننزل علیہم من السمائی نرہو بلیگو منگا فدیو بانی طرف دا اسمان نا آیت النخا فظلت آناقهم نشب سٹونا دیو لها اغیت حخازعین عجز کونکی وما یعطیهم من ذکر من الرحمنی او نراج دیو تسیاد آشک در رحمان در طرفنا محدثین چی نوی وی رات لل دهغی الا کانو عنهم عرضین مگر دو دهغین مخ اڑون کی دی فقد کذبو فس یقینن در اوجن کردو فسیعتیهم
دروغجن کړه دی حق لره نظر د چرا بشدو ته انبا او عاقبت ما كانوا به استهزئون ده هغه چې دوه ورپور ټوګه کولی اولم يروا ادو نغور الى الارض مزمتا کم انبتنا فيها چې سمره رازر غون کړي د مونږ پاره کې من کل زوجن کریم د هر قسم بوټي فائدہ مننا ان في ذلك يقنن فدې کله آیه خامخا عبرت وما كان اكثرهم مؤمنين او ندي اكثر دون مؤمنان وان ربك او يقنن استعرب له العزيز الرحيم خامخا زور ورد په دشمنانو باندې او خاص رحم کون کې له دوستانو باندې وإذ نادى ربك وكم وقت آوازك استعرب موسى موسى عليه السلام تأني القوم الظالمين چلا شقوم ظالمتا قوم فرعون چقوم فرعون دي ألا يتقون آدو زان دا كفرن نبج كي قال ربي اول موسى عليه السلام اي ربا إني أخاف وقنا زيريغم أن يكذبون چدو بما تدروغ جن اوائي ويزيق صدري او تنگ بشسين زما ولا ينطلق لساني او نبج ليگي جب زما فارسل الى هارون اولئك وحي هارون عليه السلام تا ولهم علي ذنب او ددو فما مان جرم ده فاخافن يليغم ان يقتلون چدو بما قتل كي قال افرمال الله کلا هچری نشکوله فذهبا پس لا شهد وان به آیاتنا په معجزات زمو سرا انا معكم مستمعون يقينا منغستا سرا يوستا او اوريدن كيو فأتي يا فرعون پس لا شهدوان فرعون تفقولا ورتوائي إنا رسول رب العالمين چيقنا منغرالي قلاشيود رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل چرا فريق دزا موسر بني إسرائيل لرا قال أول فرعون ألم نربك فينا آفالنا ندك لستا منغ زمون فكورنك وليدا چتولوكيوي ولبست فينا من عمرك سنين أو سيدل كريتا زمون سرد عمرستان دير كلنا وفعلت او کړه دیتا فعلت کلتی فعلت کارستا هغه چې تا کړه او انت من الکافرین په داسې حال کې چې ته نه شکر نه وی قال فعلتها او موسی علیه السلام کړه او ما دغه کار اذن په دغه وخت وانا من الضالین او زوم دنا خبرونا ففررت منکم او تخت اذن استاسونا لما خفتم هر کله چې زو وېرې دم استاسونا فوهب لي ربي حکما نراو بخما ترب زما پوها مضبوط وجعلني او جوړ کړم زم من المرسلين د پیغمبرانو نا وتلك نعمت او آیا دا س نعمت ته تمنها چې ته اس بادنه کوي علی فما باندې ان عبدت بني اسرائيل چې خدمتونه اغسلی تا د بني اسرائيل نا قال اول فرعون وما رب العالمين سوق دي رب العالمين قال اول موسى عليه السلام رب السماوات والارض اختيار من د اسمانونو او د زمکې دي وما بينهما او د مینز د دې دوانو ان كنتم موقنين كتاسوقين كون کی قال او الفرعون لمن حوله اغشات چگیر چاپی رو دد الا تستمعون ایت اسوق نگدی قال ربكم او موسى عليه السلام اختيار من استاسو ورب ابائكم الاولين او اختيار من استاسو مشران زړو دے قال او الفرعون ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون يقينا رسول استاسو هغه چرالی گله شوی دے تاسو ته خامخالی ونه دے قال اول موسى عليه السلام رب المشرق اختيار من د مشرق والمغرب او د مغرب دي وما بينهما او د دې دوانو په منځ کې ان كنتم تعقلون کچر تاسو عقل لرئ قال اول فرعون لئن اتخذت الها غيري کچر او دې غنو اختيار من زمانه سوا لاجعلنك نخام خازب اوغرزم تعالی من المسجونين د جیلیانونا قال اول موسى عليه السلام اولو جئتك بشيء مبين اگر چراوړم زپتا اگر چراوړم زتا ته دلیل ښکارا قال اول فرعون فات به فسراوړه ان كنت من الصادقين کچری ته دلیشتنونا فالقى عصاه نغزار کرام ساخ پلا فاذا هي نناغهانه غصعبان مبين اجدها وخکارا ونزع يده او راوي استلاس پل فاذا هي نناغهانه غ بيضاء اسبن للناظرين دپاره د نظر کوونکو قال اول فرعون للملئ غتانو تا حوله چې چار چا پیرو د هغه نه ان هذا لساحر عليم يقين دا جادوګر خپو هدي يريد غواړي ان يخرجكم شو باسي تاسو له من ارضكم د ملک تاسو نه بسحره په جادو خپل سرا فماذا تامرون نس مشوره کوي تاسو قالوا ويل دو ارجه مهلت ورک دل رو اخا هورور دل رو بعس او اولیگ فی المدائن فخارونو کی حاشرین راجمک ان کی یعتوک نرابو لتات بکل سحار علیم هر جادو گرفوها فجمع السحرات راجمشو ساحران لمیقا پس راجمکڑ شول جادوگر لمیقات یوم معلوم اغوخ مقرر دورز معلومتا وقیل اوه لیشو للناس خلقتا هل انتم مجتمعون آیتا سجمکیدن کی
ضرور جمع شي لعلنا نتبع السحره د پاره د دې کتابدارو کو د جادوګرو ان كانوا هم الغالبين كشردو زور ورشي فلما جاء السحره فسحر كل چراغ الجادوګر قالوا دیوه لفرعون فرعون تا ان لنا لاجرا ايوب بمغلر بدلا ان كنا نحن الغالبين كشر مونږ زور ورشو قال اول فرعون نعم او او وانكم او يقن ان تعصب اذا من المقربين فدغ وقت خام خادن از دي مرتبه والون قال لهم موسى اول دوت موسى عليه السلام القوا اغرزوا ما انتم ملقون اغسج تعصوا اغرزون كي فالقوا پس اغرزوا ليدوا حبالهم رسيخ بلي وعصيهم او امساغان اخبلي وقالوا اولوا بعزة فرعون قسم دي فعزة فرعون انا لنحن الغالبين يقنا منغ خام خازور وريوم فالقى موسى عصاه پس اغرزوا لموسى عليه السلام امسا اخبلا فاذا هي نناغهان هغي تلقف تيرقل الماء فكون هغا چدود زان جلوكدو فالقي السحرة ساجدين نفس اغرزوا لشجادو گر سجد كونكي قالوا اولدو آمنا ايمان راوڑا دي منغ برب العالمين فرب العالمين باندي رب موسى وهارون چه رب موسى وهارون عليهم السلام دي قال آمنتم اول فرعون ايمان راوڑو تاسو لهو فدبان قبل ان آدن لكم مخد دين چه اجازت کروه ما تاسو تا انه لكبيركم الذي يقن دي خام خام شرستاسو دي هغا علمكم السحر چه خود لده تاسو تجادو فلسوف تعلمون پس خام خازر دا چپوها بشي تاسو لأقطعن عيديكم خام خافره بكم لاسو نستاسو أرجو لكم موخفيستاسو من خلاف عدل بدل ولأصلبنكم خام خافان سبكم تاسو أجمعين طول قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون قالوا أولدو لا ضير هس پروانشتا إنا إلى ربنا يقن المنغخ فل ربط منقلبون ورقر زيدون كيو إنا نطمع يقنا المنغ تمكو أن يغفر لنا ربنا چبخنا بوكل منغ تربنا رب زمونغ خطايانا دا گناه نزمون أن كنا أول المؤمنين دا دي وجنا چمونغ أول مؤمنان يو وأوحينا وحي وقنا منغ إلى موسى موسى عليه السلام تا أن أسر بعبادي چد شپي بوز بندگان زما إنكم متبعون يقنا تاسو بسبا درتل كي ديشين فأرسل فرعون وليق الفرعون في المدائن فخارون كحاشرين راجمك ونكي إن هؤلاء يول أول هغا يقنا هؤلاء إذا بني إسرائيل لشرذمة قليلون خام خادل دلغا وإنهم لنا لغائضون أو يقنا ديو من لرغسك ونكي وإنا لجميع حاضرون أو يقنا من غن جماعة بيدار تيار فأخرجناهن پس اوستل من ديو لرا من جنات وعيون دباغون ودچنونا وكنوز او د خزانه او د خزانو ومقام كريم او د زغونو د عزت مندونا كذلك او د غس اوکړم او اورسنا بني اسرائيل او فاتکل مونغه هغه بني اسرائيل تا فادبعوهم فسروان شو فرعون يان فهغه پسي مشرقين په وخت د نور د خطلو کې فلما ترى الجمعان پس هر کله چې مخامخ شوې دوانه ډلې قال اصحاب موسى او الملګرو د موسى عليه السلام اننا لمدركون يقر مونغه لاندې کړې شو قال اول موسى عليه السلام كلا هچري نشكي دي ان معي ربي سيهدين يقن زم عصر رب زم ده خام خامات بلار جوړوي فاوحينا پس وحي وکړه مونږ الى موسى موسى عليه السلام تا ان ضرب بعصاك البحر چې اوه پام صاف پر سر درياب فانفلق اوچاود فكان كل فرق نشوا هر ټوکړه قطود العظيم پشان د غونډي لوی وازلفنا اوران از دې کړه مونږه ثم الاخرين هل تنور كسان وانجينا ونجات وركم من موسى موسى عليه السلام ثم معه وغشات جدا وسر واجمعين طولتا ثم اغرقنا الاخرين باغرقنا من نور كسان ان في ذلك يقن قديك لا خام خا عبرته وما كان اكثرهم مؤمنين او ندير دون مؤمنان وان ربك يقن صارب له العزيز الرحيم خام خا زور ورد ورحم والده واتل عليهم نبأ ابراهيم بيان كبديوبان خبر ابراهيم عليه السلام اذ قال لابيه اركل چو ان هغه پلار تو قومي او قوم فلت ما تعبدون دس عبادت کوي پس دليل قالوا اول دي نعبد بندگي قومنگا اسنام اند شکل نو عزت مندو فنظل لها عاكفين هميشه هغه ته تعظيم عبادت کوونکي قال اول هغه هل يسمعونكم اياد او رستاسو اذ تدعون كل تاسو بليدو لرا او ينفعونكم يا نفدر كول شتاسو تا او يضرون يا نقصان در رسول جي قالوا دو اول بل وجدنا آباءنا بلکی مندلی دی مونگا مشران خپل کذالک چه دغس یفعلون کاری کوم
قال اول ابراهيم عليه السلام افرايتم اي خبر يتاس ما كنتم تعبدون فحال ده غجتاس هو الى ربندگي کوي انتم تاس و اباؤكم الاقدمون ومشران تاس زارا مخكني فانهم عدو لي يقينا دو بدشمنان شي زما کچری زد دو بندگی حکم الا رب العالمين ما سوا در رب العالميننا الذي خلقني هغه ذات چې پیدا کړی يم فهو يهدين بیا هغه ما تلار خای والذي هو يطعمني ويسقين او هغه ذات ته چې هغه مال رخ وراک راکی او اسکا اک راکی و اذا مرستو کل چې زن اروغ شم فهو يشفين او هغه مال رخ شفا راکی والذي او هغه ذات ته يميتني چې مرکی مال رخ ثم يحيين او بیا ژوندی کی مال را والذي او هغه ذات اطمع چې تمل رم ان يغفر لي چې او بخي مال رخ خطيئتي خطايا زما يوم الدين فورس د جزا رب هب لي اي رب راو بخي ما ته حكما كلك فيصلي كول والحقني بالصالحين او يزكي مال رد پور نیکانو سرا وجعل لي او غرز مال رحم هميشه لسان صدق في الاخرين ذکر نیک پورستنو خلقو کی وجعلنی من ورثه جنت النعیم او غرزم مال رد حقدار د جنت د نعمتونا واغفر لی ابی او بخنو کی زما پلار تا انه کان من الضالین یقینم دے دے د بیلارو خلقو تا د بیلارو خلقنا ولا تخزنی او مشرم مال ر یوم یبعثون پورج د دوباره ژوند کی دلو یوم لا ينفع مال ولا بنون فهغ ورز چی نفع بنور کی مال او نظامن الا من اتى الله بقلب سليم مگر هغه چاته چی ورزی الله رب العزت ته پزړه روغ سرا و ازلفت الجنه او نس دی بکړی شي جنت للمتقین پرهیزګارانو ته و برجت الجحیم للغاوین او ښکار بکړی شي دوزخ سرکشانو ته وقیل لهم او بویل شي دیو ته اين ما كنتم كمزه کې وای ته چې کمزه کې نه هغه کسان كنتم تعبدون چې تاسو دا غي بندگی کوله من دون الله سوا د الله نه هل ينصرونكم اي مدد کولای شي تاسو او ينتصرون يا بدل اغستل شي فكبكبوا فيها هم والغاوون پس پر مخه به واچولې شي په هغه کې دی او سرکشان وجنود ابلیس اجمعون او لخر د ابلیس ټوله قالوا وبويدوا وهم فيها يختصمون او حال دا چې دوی په هغه کې د یو بل سره جګړې کوي تالله قسم فالله باندې ان كنا لفي ضلال مبين يقين منغا وخا مخا په گمراه احکار کی اذ نسويكم برب العالمين کله چې برابر ګڼلې مونږ تاسو د رب العالمين سره وما اضلنا الا المجرمون او نو بلا الکړي مونږ لره مگر مجرمانو فما لنا من شافعين فنشت مونغلر سفارش كونكي ولا صديق حميم او ندوس گرم مهربان فلو ان لنا كرتن پس كچروي مونغلر دوبارت للدنيا تا فنكون من المؤمنين وي ومونغ دا مؤمناننا ان في ذلك لآية يقنن پديك خامخا عبرت وما كان اكثرهم مؤمنين او ندر دير دون مؤمنان وان ربك لهو العزيز الرحيم او يقنن ستارب خامخا غزور ورو رحم كونكي دي كذبت قوم نوح المرسلين دروغجن کړو قوم د نوح علی السلام پیغمبرانو لرا اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون کله چې ول دی ترور ددو نوح علیه السلام آیا ځان نه بچ کوي د عذابنا انی لکم رسول امین یقینا تاسو لر رسول امانت داریم فتقوا الله واطيعون پس او یریږي د الله نه د شرک کول او تابعداري وکړي زما وما اسالکم علیه من اجر او زنغوارم تاسو نه پدې هیڅ بدلا ان اجري انا ده بدل زما الا على رب العالمين مگر پر رب العالمين باندې فتقوا الله پس اوري غيدا الله نا واطيعون او تابعداري وکړي زما قالوا دي اول ان امنوا لك ايمان راوند مون پتا باندې وتبعك الارذلون او حال دا چې تابع دي استا سپک خلق قال اول وما علمي او نشته د علم زما بما كانوا يعملون فحقيقت نهر جدو عمل كي ان حسابهم ندى حساب ددو الا على ربي مگر فرب زما باندې لو تشعرون كشردو پوهدل وما انا بطارد المؤمنين او نيمز شرون كي المؤمنانو ان انا نيمز الا نذير مبين مگر يرى وركون كي اخكارا قالوا دو اول لئن لم تنتهي كشرمنا نشويت يا نوح اي نوح عليه السلام لتكونن نخام خاشيبة من المرجومين دا سنسار كريشونا قال ربي اول دا اي رب زما ان قومي كذبون يقنا زما قوم دروجن كمالرا فافتح بيني وبينهم فتحا نفس فيسلا اقرا فمن زما وفمن دا دوك فتحا فيسلا ونجيني وبجك مالرا ومن معي واغسوك چملگر دي زما من المؤمنين دا ايمان والونا
فانجینا او پس بچ کو منګ درا و من معه او سوق چې د ملګرو فل فل کې پکشته کې المشحون چې ډک کړای شوی وا ثم اغرقنا بیا اغرقنا منګ بعد الباقین پس د دین باقی خلق لرا ان فی ذلک لآیه یقینا پدې کې خامخا عبرت ده و ما کان اکثرهم مؤمنین او ند ډیر د دېونه ایمان والا و ان ربک او یقینا استعرب له هو العزیز الرحیم خامخا زور اور دې رحم کوونکی دې کذبت عاد المرسلین دروجن کړو عاد یانو پیغمبرانو لرا اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون کله چې ول دې وترول له هود علی السلام اذن بچکوې د عذابنا انی لکم رسول امین زستاسل الرسول امانت داریم فاتقوا الله نو یریگید اللہ نواطعون او تابداری کوئی زمان وما اسألکم علیه من اجر او نغوالم ستاسو نپدیبان حس بدلا ان اجری اند بدل زمان الا علی رب العالمین مگر فرب العالمین باندا اتبنون بکل ریع آیا عباد ویپ حر یو دیرے بان آیتا نخط عبسون عبس کارکون کی وتتخذون او جوڑوئی مصانع بنگلی لعلکم تخلدون ددی دپار چتا صبح ہمیشہ اوسئی واذا بطشتم بطشتم جبارین او کلچن ولکوی تاسو نن ولکوی تاسو ظلم کون کی فاتقوا الله نو یریگید الله نو اطیعون او تابدار اوکڑے زما واتقوا الذی او یریگید هغه ذات نو امدکم چی زیاد کڑے نه هغه نعمتنا بما تعلمون هغه چ تاسو پی جنئی امدکم زیاد کڑے دی تاسو لرب انعام و بنین ساروی او زامن وجنات وعيون او باغ نوچنی انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم یقینا زیرگم پتا سبحان العذاب دور زلوینا قالو او الدو سواء علینا برابر خبر د پمون باندی او عستک و عس کیتو ام لم تکم من الواعدین او کنیت د واس کون کنا ان هذا الا خلق الاولین ددا مگر عادتون د زلو خلقنی وما نحن بمعذبین او نی مونگ عذاب را کڑے شوی فکذبوه ندو دروجن کہا غا فاہلکناهم پس علاکن منگ دیو لرا ان فی ذالک لآیه یقینا پدی کی خامخا عبرت تے وما کان اکثرهم مؤمنین او ندی دیر دیو مؤمنان و ان ربکا و یقینا استا رب لہو العزیز الرحیم خامخا غزور ورد و رحم کون کے دے کذبت سمود المرسلین دروجن کڑو سمودیانو پیغمبرانو لرا اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون کله چې اول دیو ترور د دیو صالح علیه السلام اذان نه بچ کوید عذاب نه انی لکم رسول امین یقین ز تاسو لر رسول امانت دارم فاتقوا الله واطيعون پس او یې ریګید الله نه او تابعداري کوي زما و ما اسالکم علیه من اجر او زنه وارم تاسو نه پدې حس بدلا ان اجری الا علی رب العالمین نه بدل زما مگر رب العالمین باندې دا اتترکون فیما ها هنا امنین آیا تاسو بپری خودلی شی په هغه نعمتونو کې چې دلته یې امن والا فی جنات و عیون فباغونو پچینو کې و زروع نو په فصلونو کې و نخل نو په کجورو کې طلعها چې غنچکونه د هغې حظیم تازه و نرم دی و تنحتون او کنستل کوی تاسو من الجبال د غرون بیوتن کوټې فارحین بے فیدی فاتقوا الله پس او یریږی د الله نه واطیعون او زما تابداری وکړی ولا تطيعوا امر المسرفين او تابداري مكود طريقي د تيريدون كن حدنا الذين هكسان يفسدون في الارض شورانا كي فملكي ولا يصلحون او اصلحنا كي قالوا اولدوا انما انت من المسحرين يقين انت دجادو كده شوني ما انت الا بشر مثلنا نيت مگر بندي زمون پشان فأتي بآيات فسراوڑا يونخ ان كنت من الصادقين كشري تدرشتنو ني قال اول حق هذه دا ناقة لها اخدا لها شرب دیل را نمبر اوار دو بوده ولکم موتاسو در شرب یوم معلوم نمبر دو بود دو رز معلوم ده ولا تمسوها و مرسو دیت بسو انحس تکلیف فی اخوزکم پس اوبن ستاسو در عذاب یوم عظیم عذاب دو رز لوی فعقروها پس دو پریکل الاندامون ده غی فاسبحون آدمی نشول دو خفیمانا فأخذهم العذاب پس انودوا للعذاب إن في ذلك الآية يقينا فديك اشتعبرت وما كان أكثرهم مؤمنين أو ندر دير دون مؤمنان وإن ربك لهو العزيز الرحيم أو يقينا رب ستاخا مخاها غزورا ورد ورحم كون كده كذبت قوم لوطين المرسلين دروا جنكر القوم دلوت عليه السلام رسولان لرا إذ قال لهم أخوهم لوط كلتشو عندو ترور خير خواد دولوت عليه السلام ألا تتقون آيزان نبج كويد عذابنا انی لکم رسول امین یقینا تاسو الرسول امانت دارم فاتقوا الله واطيعون نو یریګید الله نو زما تابعداری کوی وما اسالکم علیه من اجر او نغوانم تاسو نه پدې هیڅ بدلا
ان اجری ان بدل زما الا علی رب العالمین مگر فرب العالمین باندا اتاتون الذکران من العالمین آیتا سبتکاری کوئی دناری نو سر دخلقنا و تدرون او پریک دی ما خلق لکم ربکم اغچ حلال کردی دی تاسو لر رب ستاسو من ازواجکم نبی بیان ستاسونا بل انتم قوم عادون بلکی تاسو قوم نید حد نتیری دون کی قالو دی اویل لئن لم تنتهی کتمن نشوی یالوت ایلود لتکونن نخام خاشیبت من المخرجین دوی ستریشونا قال اویل حقا انی لعملکم یقین زستاسو عمل لرا من القالین دبت گنون کنیم ربی اے رب زمان اجنی بچ اسات مال رو اہلی و کورن ای زمان مما یعملون دا سزا دا حق عمل نچی دیوی کئی فنجینا و پس نجات ورکو منگدل رو اہل ہو دا کورن ای لرا اجمعین طول الا عجوزا مگر بڑی فی الغابرین پپاتی کی دنکو کیوا ثم دمرن الاخرین بیا حلاک رمانگا نور خلق و امترنا علیہم مطورا باران اوورا و منفدیو بانی ناشنا باران بد فسا انو بد دیمت ور المنزرین باران دا ویر ورکڑے شو ان فی ذالک لآیہ یقنن پدی کی خامخا عبرت و ما کان اکثرهم مؤمنین او ندی دیر ددون مؤمنان و ان ربکا و یقنن ستا رب لہو والعزیز الرحیم خامخا غزور ورد و رحم کون کے دے کذب اصحاب الایکت المرسلین دروغ جنکڑ بنوال و پیغمبران لرا اذ قال لهم ان كن تشؤون ديو تشعيب شعيب عليه السلام الا تتقون اذان نبچ کوي د عذابنا اني لكم رسول يقين تاسل الرسول امين امان الدار فاتقوا الله نو يريګه د الله نو اطيعون او تابعداري کوي زما وما اسالكم عليه من اجر او زنغوارم تاسونه په دې حساب بدلا ان اجر ان بدل زما الا على رب العالمين مگر د رب العالمين باندې اوفو الکیل پورا کوئی پیمانا ولا تکونو من المخسرین او مکی گئی دکمی کونکونا وزنو بالقسطاس المستقیم او طول کوئی پتل برابر سرا ولا تبخسو الناس اشیاءهم او ما نمگڑی کوئی دخلکونا مالون دہغی ولا تعصو فی الارض مفسدین او مگر دی پا ملک فساد کونکی واتقو اللذی او ایرے گئی دہغ ذاتنا خلقکم چتاسو پیدا کری والجبلت الاولین او خلق مخینی قالون دیو اویل انما انت من المسحرين يقين انت د جادو کړې شو نه وما انت ونيت الا بشر مثلنا مگر بندي زمون پشان وان ظنك يقين گمار کو مون پتا باندې من الكاذبين خام خاد دروغ جنونا فاسقط نور او غرزو علينا فمون باندې كسفا من السماء ټوکړه د اسماننا ان كنت من الصادقين کچریته د رشتنونا قال اول حق ربي رب زم اعلم خفوهي بما تعملون فحق عملون جتاسوي کوي فکذبوه پس دیو اغا دروغ جن کو فا اخدهم نونیو دیو لرا عذاب یوم الظلہ عذاب دورج دوریزی انہو کان عذاب یوم عظیم یقنن دادے عذاب دورج لوی ان فی ذالک یقنن فدیکی لآیا خامخا عبرت وما کان اکثرهم مؤمنین او ندی دیر دون مؤمنان و ان ربکا یقنن ستارب لہو العزیز الرحیم خامخا حغزور ورد ورحم کون کے دے وانه لتنزيل رب العالمين او يقينا دا قران خامخا نازل کړی شوی دی د رب د مخلوقاتنا نزل به الروح الامين را کوز شوی دی په د سره روح امانت دار على قلبك اسنا فزړه باندې لتكون من المنذرين د دې د پاره چې تشه د ویره ورکونکو نا بلسان عربي مبين فجبد عربه اخكارا وانه لفي زبور الاولين او يقينا دا قران خبر د دې خامخا په کتابونو د مخکینو کې دی اولم یکن لهم آیتا آیا نشتدیو لرنخا ان یعلمه علماء بنی اسرائیل چپوہی گدد پصداقت بان علماء بنی اسرائیل ولو نزلنا او کچر نازل کرے ومنگدا کتاب على بعض الاعجمین فبعض عجمیان باندی فقرأه علیہم او پس لوستے وے علیہم پدیو بان ما کانو بہی مؤمنین نو دیو پدبان ایمان راوڑن کی کذالک دغس سلکناه ورنباس منگدا فی قلوب المجرمین فزرون دا مجرمانو کی لا یؤمنون بهی نراوڑی دیو ایمان پدی قرآن حتی یرون عذاب العلیم تردی پوری چی اوینی دیو عذاب درناک لرا فیعتیهم پس رابش دیو تبغتتن ناگهان وهم لا شعرون او دیو بنپوهی فیقولو نوائب دیو هن نحن منظرون ایا مغل محلت راک ولیشی اف بعذابنا ایا عذاب زمونگا یستعجلون دیو پتا دی سر واری افر آیت آیا پست پوہیگی امتعناهم سنین کچری زو مزید دنیا ورکم دیو لرسکلونا سم جاہم ابیاراش دیو تا ماکان روعدون حق عذاب چی دیو لرپ حقیبانی ویر ورکی دیشی
ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون نو دفع بنکی ددیون عذاب هغا هغا مزی چی دول رور کی دیشی وما اهلکنا من قریت او ندی حلاکڑی منگا حس کلی الا لها منظرون مگر حغیل روی رور کون کی دی ذکرا دفار دنسیت وما کننا ظالمین او نیو منگا ظلم کون کی وما تنزلت به الشیاطین او ندی را را او ندی را کس کڑے او ندی راوڑے دیل را دا قرآن شیطانانو ندی را کس کڑے انی ندی نازل کڑے دا قرآن شیطانانو وما ينبغي لهم او نخائیگی دا دیو دا شان سر وما يستطيعون انو دیو طاقت لری انهم یقنن دیو عن السمع دا او ریدلنا دا دیل معزولون خامخاش شر لے کیگی فلا تدعو مع اللہ پس مرع بلے دا اللہ سر الہا آخرا الہ حجت روا بل فتكونا نفشيبت من المعذبين عذاب وركريشونا وانذر عشيرتك الاقربين او ورا وقبل اخبر نزدي فنسبك واخفض جناحك وكسات وزرخ لمن اتبعك هغچات چتا بيداري كيستا من المؤمنين ده ايمان والونا فان عصوك فسكدي استانا فرماني اوكدي فقل نورت هو اني بريء مما تعملون يقين زبيزارم ده غنچ تاسوي كوي وتوکل علی العزیز الرحیم او ځان اوس پاره په زور اور او رحم کوونکی باندې الذی هغه ذات دی یراک چې وینې تعالی رحیم تقوم کوم وخت چې ته ودرېږي وتقلبک او اوریدل ستا فی الساجدین په شده کوونکو کې انه هو السمیع العلیم یقینا الله هر څه اوري او په هر څه باندې پوهیږي هل انبئکم علی من تنزل الشیاطین خبر درکم تاسو لره په باره د هغه چا کې چې راکوزیږي په هغه باندې شیطانان تنزل راکوزیگی علا کل افاکن اسیم پا هر دیر دروغ جن گنانگار باندی یلقون السمع اچوی دا دو پا غگونو کی دا کاهنانو کی اوریدلی شوی خبری و اکثروهم او دیر دا دیون کازبون دروغ جن دی و شعراء و شاعران یتبعهم الغاوون روان دی پا ہوئی پسی سرکشان خلق علم تر آین گوری انهم چی دو فی کل وادین پا هر کندکی یهیمون گڑ وڑ گرزی وانهم يقولون ما لا يفعلون او يقين دوا يهغچ نه کوي الا الذين مگر هغه کسان امنوا چې ایمان راوړ او عمل الصالحات او عمل کوي نیک په تابعداري د سنت کې وذكر الله كثيرا او ياد الله لره ډير وانتصروا او بدل واغ استدديون من بعد ما ظلموا رسده هغه نشي په دوه باندې ظلم کړی شوی دی وسيعلم الذين ظلموا او زرد چې په هغه شي هغه کسان چې ظلم کړی دی ای منقلبین قلبون چکم یو اڑختا کم یو اڑختا دو اولی بسم الله الرحمن الرحیم طاسین اللہ علم نے فمانا دے حروفو تلک آیات القرآن و کتاب مبین دا آیاتون دا قرآن او دا کتاب خکارک ان کی دا حق و دا باطل دی هدن و بشرا للمؤمنین ہدایت او خوشحالی دا پار دا مومنانو الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون اغا کسان دی چې پابندی کوي د مانځه او ورکوي زکات او د په آخرت باندې هم دو یقین لري ان الذين يقنون هغه کسان لا يؤمنون چې ایمان نه راوړي بالآخرت په آخرت باندې زينا لهم خيست کړي دي موږ دی ولرا اعمالهم عملوا ندوا فهم يعمهون ندوا ګډوډ دي اولئک الذين ذا هغه کسان دی لهم سوء العذاب اشتدوا لرن عکار عذاب دی وهم في الاخره هم الاخسرون ودو په اخرت کې هم دو تاوان والدي وانك لتلقى القران من لدن حكيم عليم او يقينا انت خامخا خود له شتا ته قران د طرف د حکمت والا ذاتنا عليم او په هر صفوه دن کې اذ قال موسى لاهله كم مخجو موسى عليه السلام قل قر والو تا انی آنست نارا یقین المالی دلیلی اور سآتی کم من حاضر دا چرا بولم تاسو تا دہوین بی خبرین خبر دلاری او آتی کم یا براولم تاسو تا بشہابین شغل لیت لیت کے قبسین بلکڑیشو لعلکم تستلون دا دید فارچ تاسو تاو دشئی فلما جا آہا پس ہر کل چرا غے نو دیا نو آواز ورکڑیشو ام بوری کمن فی ناری چی برکت ورکڑیشوی دے حقا چاہتا چی پتلب دا اور کی دے ومن حولها و حقا سوک چی ددین چی چار چا پیر دی و سبحان اللہ اپاکی دا اللہ لر رب العالمین چی رب العالمین دے یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام انہو ان اللہ العزیز الحکیم یقنن زا اللہ یمزور و رو حکمتن والا و القی عصاک او اغرز و امساخ پلا فلما رآہا پس ہر کل چی اولی دہا تحت زوچ خزیدہ کانها جانن گوئے کی چی دانرے مار دے چمچمار واللہ مدبرن اگر زیدو شاک انکے ولم یعقب
او را مخامخ نشو را ولم يعقب او نرا گرزیدلو بیرتا یا موسی اے موسی علیہ السلام لا تخف مریگا انی لا خاف یقینا نریگی لدی المرسلون زما پخوا کی پیغمبران الا من ظلم لیکن اغسوک چو نقصان اکو ثم بدل حسنا بی اکڑنی کی بعد سو ان رستو دا بدینا فانی غفور الرحیم یقینا زبخنا کونکی او رحم کونکیم وادخل یدک فی جیبک ورن باس لاس پل پا گریوان پل کی تخرج راو بوز بیضا اسفن من غیر سو ان بیل عیبنا فی تسع آیات فنہ معجزات کی الی فرعون فرعون وقومه وقوم دہغتا انہم کانو قوما فاسقین یقینا دیو قومنا فرمان فلما جاءتهم آیاتنا پس ہر کل چراغ لدو تو معجزات زمونگا مبصرتا پوہ ورکون کی قالو ندو اوین هذا سحر مبین دا جادو خکار دے وجحدو بیہاو انکارو کدو دا غینا وستیقنت هاو یقینو کدو پا غیبان دی انفسهم ظلون ددو ظلمن دا وجد عناد وعلوو و دلوینا فانظر پس اگورا کیف کان عاقبت المفسدین چی سنگشو انجام دا فساد کونکو ولقد آتینا داود و سلیمان علما و یقینا ورکڑو منگ داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام تخاص علم وقال الحمد لله الذي ود اول طول استعانه خدای توب الله لردا هغه ذات فضلنا چې غرواله راکړه مون تعالی کثیرن پډیرو باندې من عباده المؤمنین د بندگانو د هغه چې مؤمنان دي وورث سليمان داوود او نائب شو سليمان عليه السلام د داوود عليه السلام نا وقال هو هغه يا ايها الناس اي خلقو علمنا خود له شوی د مونته منطق الطير خبره د مارغانو و اوتینا اور اکڑے شوی د مونته من کل شی اند هر سنا ان هذا یقینا ده له الفضل المبين خامخا فضل د الله ښکار ده وحشر لسليمان جنوده من الجن والانس والطير اور اغون کړي شو سليمان عليه السلام ته لخر د هغه د پیانو د انسانانو د مارغانو نا فهم يوزعون پس دو حسي حسي کولای شو حتى تر دي اذا اتو هر کله چې دو راغل على واد النمل په میدان د میګو باندې قالت نو هو النملة ميغيا يا ايها النمل ادخلوا ايميغو ورننا وزي مساكنكم كورو نخفلتا لا يحتمنكم سليمان وجنوده چه ميدا نكي تاسو لرا دخپو دلان دي سليمان عليه السلام او لخكر داغا وهم لا شعرون او دوب نفوهي فتبسمنو پس مسكيشو سليمان عليه السلام ضاحكا خددن كي من قول هذا وجد وينا دهغنا وقال ويويل ربي اي رب زما او زعنی فبرخ کی زما توفیق را کے ماتا ان اشکر جز شکرو کم نعمت کلتی تا نعمت ستا ہوا ان عمت علی چتا احسان کرے پما وعلا والدی او پمور پلار زما وان اعمل صالحا او دا چا عمل اکڑم نیک ترضاہ چتے فخوی و ادخلنی او داخل کمال رفمی برحمت کا فوسلد رحمت ستا فی عبادک الصالحین فبندکان استا کی چنیکان دی و تفقد الطیر و لٹنکو دا مارغانو حزری واغست دهغی فقالن ویویل مالی سوجدا لا ار الهدهد مال رچز نوینم هدهد امکان من الغائبین او کده ده ده پتی دنکونا غائب ده لأعذبنه خامخا سزا بورکم دلنا عذابا شدیدا سزا سختا او لأذبحنه یا بحلال کم دلرا او لیأتینی یا براوڑی مات بسلطان مبین دلیل خکارا فمکسنو حسار شو غیر بعید لگوخ فقال احط بیا راغنو پس ویویل احط چرا گر کڑی دی زما پا علم کی بما لم تحد بهی اگا چی تا پا علم کی ندی را گر کڑی ها غیل را و جئتو کاورا وڑا دی ما تا تا من سبا ام بنا با این یقین دا سبا خارن خبر یقینی انی وجدت امرأتا یقینا مندلی و ما یو زنانا مندلی دا ما مندلی دا یو زنانا تم لکهم چې باچاہی کئی دی و اوتیت من کل شیئنا ورکڑی شوی دی آغیتا دا هر حق ضروری سی زنو دا باچاہینا و لها و غیل عرش عظیم تخلو شان والد قیمتی وجدتو هاو مندما هاو و قوم هاو قوم دا هاوی یسجدون للشمس چی شدکین ورط من دون اللہ سوا دا اللہنا و زینا و دولے کڑی دی لهم الشیطان دیو تا شیطان آمالهم عملون دیو فصدهم من کڑی دی دیو لرعن السبیر دا حق لارن فهم لا يحتدون پس دیو لار دا حق نمومی اللہ یسجدو للہ اللذی سجدہ اللہ یسجدو ولی سجدن قیدو للہ اللذی اللہ تحق ذات
یخرج الخبء اچرا او باسی پټ سيزونا فی السماوات والارض پاسمانونه کې او پزمکه کې ویعلم او په هده ما تخفونا په هغه سيزونه چې تاسو یې پټوي او ما تعلنون او هغه چې تاسو یې ښکارا کوي. الله لا اله الا هو رب العرش العظیم الله نشته حقدار د بندګۍ سیوا د هغه نه مالک د عرش ډیر لو شان والده. قال اول سليمان عليه السلام سننظر خامخا مونگا گورو اصدقتا آیا رشا وایتا ام کنتا من الكاذبین او کتاید دروغ جنونا اذهب بی کتابی یوسخت زما حادا چی داده فالقه الیهم پس اغر زوا حقیتا ثم تولا بیا پدر شانهم داغین فانظر او گورا مادا یرجعون چی دیو سا جواب را گرزوی. قالت نو اویل اغی خزی یا ایوها الملأ اے دربار والو انی القی الیه قدن را غرزول شویده مات کتاب کریم خط عزت والا انه من سلیمان قدن دار سلیمان علیہ السلام دا طرف نده و انه بسم الله الرحمن الرحیم او یقینا مدد غختل پنم دا اللہ سرچعا مهربان او خاص رحمتن والده. اللہ تعالو علی لوی اونکی زما پا مقابل کی و اتونی اوراش مات مسلمین تابداری کون کی دا اللہ تعالی و دا رسول. قالت اویل حقی یا ایها الملأ اے مشران دقوم افتونی سلا را کی مات فی امری پکار زما کی ما کنت قاطعتا امرا نیم زفی سلکون کی دیو کار حتی تشهدون ترحق پوری جتاسو حضر شی. قالون دو اول نحن اولو قوة و اولو بأس شدید منگ طاقت والو خواندان دا جنگ سخیو والامر الیکی او اختیار تا تسپار لشوی دے فانظرونی اگورا ماذا تأمرین چی تسحو کم کوی. قالت ندی اول ان الملوک یقنن باچاہان اذا دخلو قریتن کل چورن نوزی پا جنگ سر یو کلیتا افسدو هانو رانی حق کلی وجعلو او گرزی اعزت اہلها ازلہ عزت من اسیدن کدہ غی زلیلان وکذالک یفعلون او دغسیدو کی و انی مرسلتن او یقنن زلیگن کیم الیہم اغوت بہدیتن سہدیا ڈالی فناظرتن پس گورم بما یرجع المرسلون پس جواب سره واپس کیږي لې غلې شوی. فلما جاء سليمان پس هر کله چراغلا ډالی سليمان عليه السلام ته قال ان اول هغه اتم الدنني اي امداد کوي تاسو ما سره بمال فمال فما اتاني الله پس هغه چرا کړی دی ماته الله خير ورد مما اتاكم ده غنه چې تاسو ته درکړی ني بل انتم بلک تاسو به هديتكم پخپل ډالی باندې تفرحون دوی کون کی ارجع واپس لاړ شه الیهم دوتا فلنأتینهم پس خام خابرا ولم دوتا بجنود اللہ کری لا قبل لهم چی نبی طاقت دیو لرد مقابل دهغی ولنخرجنهم منها ادلتا وهم صاغرون او خام خاوب باسو دیو لرا ددغ کلنا کم زوری او دیو بس پکوی. قال اول سلیمان علیہ السلام یا ایوها الملأ اے مشوری والو ایوکم کم یوستاسو یأتینی بعرشها را بولی ما تا تخده غی قبل ان یأتونی مخید دین شراشدو ما تا مسلمین تابداری کون کی. قال عفریت من الجن اول یو طاقت ورد پیریانونا انا آتی کبیهی زبراورم تا تا غا تخ قبل ان تقوم من مقامک مخید پاسید الاستاد اخبر زینا و انی علیه لقوی امین او بیشک زپدیبان قوت لرا قوت لرم او امانت دارم. قال الذي اول حق چا عنده چا غسر علم من الكتاب پوها ود کتاب انا آتیك به زبرا ودم تا تهغا قبل ان يرتد اليك طرفك مخد دينا چوا پشتا نظر استا. فلما راه پس هر کله چ اولد سليمان عليه السلام تخلرا عنده چ ولاړو دهغه پخوا کی نو قال اول ده هذا من فضل ربي دا ده وجد فضل در رب زمانه دي ليبلوني اشكر ام اكفر د پاره د دې چې په ما باندې ازمیخ وکړي چې آیا زه شکر کوم او کنا شکر کوم. ومن شکر چا چې شکر وکړو فانما اشکر لنفسه یقینا د شکر کوي د پاره د پیدې خپلې. ومن کفر او چا چې ناشکری وکړه فان ربي یقینا رب زما غني به حجت دې کریم عزت وانه دې. قال اول سليمان عليه السلام نکرو لها ناشنا کوي دی بلقیس لرا عرشها تخددی ننظر ګورو من اتهدی آیا هدایت مندلی شي ام تکون من الذین لا یهتدون او کده د هغه کسانو نه چې هیڅ هدایت نمومی. فلما جاءت پس هر کله چې دار اغلا قیل او ویلی شو اها کده عرشو کې آیا داسې دی تخستا. قالت نو ویل هغی کانه هو گویا کې چې دا دی هغه و اوتینا العلم و راکڑی شوی دی موت علم من قبلها استاد نبوت مخکد دین و کنا مسلمین او یومنگا او شومنگا تابدار مسلمانان. و صدها ما کانت تعبدو او من اکڑ دیلر دا توحیدنا او من اکڑ دیلر دا توحیدنا
تعبد من دون الله بندگی د هغه چا چې دی به کوله سیوا د الله نه انها كانت يقنا ودا من قوم كافرين د قوم كافراننا قيل له ادخل الصرح او اله شديت ورننا وز بنگليتا فلما راته پس هر کله چې ولید دي حسبته نو ګمان وکړو په هغه باندې لجتن د چپو چې دا هو غلي دي او چپی دي وکشفت عن ساقيها او اوچته کړه جامه د پندو خپلونه پنسي چوته کړي قال او ان هغه انه صرح ممرد من قوارير یقینا دا بنگله د جوړ کړي شوی د شیشونه قالت او الحق ربي اي رب زما اني ظلمت نفسي يقينا ما ظلم کړي له فزان خپل باندې واسلمت مع سليمان لله رب العالمين او اخلاص کوم د بندګۍ په تابعداري د سليمان عليه السلام کې خاص الله لرج رب العالمين دي ولقد ارسلنا الى ثمود اخاهم صالحا ان اعبدوا الله فاذا هم فريقان يختصمون او يقينا ليغل ومغ ثموديان ترور ده هو صالح عليه السلام چې بندگی کوي خاص د الله نو په دغه وخت کې وړل شوې چې جګړه یې کوله قال او صالح عليه السلام یا قوم اي قوم زما لم تستعجلون ولفتا دي سرغواني بالسيئه عذاب قبل الحسنة مخكد ايمان راولنا لولا تستغفرون الله ولنغواري بخند اللهنا لعلكم ترحمون دديد فارج فتاس رحم اكريشي قالوا طيرنا بك ندو اول سبير حلات راغي فمقبان استاف وجا وبمن معك وفوجد هغا چاچ استامل قلدي قال اول هغا طائركم سبير حال استاس عند الله دا الله دا طرف نده بل انتم قوم تفتنون بلکی تاسو قوم یی چې امتحان دربان کې دی شي وکانه فی المدینه او فخار کې تسعه رحت انها کسان یفسدون فی الارض شورانه به کو په ملک ولا یصلحون او نو اصلاح کون کی قالوا دو التقاسموا بالله قسم لك وکړه په الله رب العزت باندې لنبیتنه چې خامخام د شپې حمله کو په د باندې او اهله او په کور والد ده ثم لنقولن ويا بخام خاوا ولیه وارث ددتا ما شهدنا مهلك اهله چنو منغ حاضر شوی قتل کول د کورنۍ ددتا و انا لصادقون او یقینا منغ رشاوایو و مکروا او چلونه جوړ کړل دیو مکرن چلونه و مکرنا مکرن او تدبیر او کو منغ تدبیر و هم لا شعورون او دون پوهیدل فانظر پس وګورا کیف کان عاقبت مکرهم چه سرنگ شو انجام د چلول د دو انا دمرناهم یقینا هلاک لل منگ دو و قومهم اقوم د دو اجمعین طول لرا فتلک بیوتهم پس دغ دی کورون د دو خاویتون را پریوتی دی بما ظلمو پس سبب د ظلم د دو ان فی ذالک یقینا پدیکی لآیتا لقومی یعلمون خامخا عبرت تید پارد حق قوم چی پوهیگی وانجينا الذين امنوا بشكل منغا غچال رچ ایمان را وړو وكانوا يتقون او ذو تقوا كولا ولوطا او یاد کړه لوط عليه السلام لرا اذ قال كلچوي ها ول قومه قوم فلتا اتاتون الفاحشه ايك ويتاسو بدكاري وانتم تبصرون او تاسو په هي گئی انكم لتاتون الرجال ايتاسو رات للكوينار نو تشهوتا بشهوت سر من دون النساء ورته لګي د زنانونه بل انتم قوم تجهلون بلکې تاسو قوم د جهل کار کوونکي فما كان جواب قومه پس نو جواب د قوم ده الا ان قالوا مگر دا چې وي هغوي اخرجوا آل لوط من قريتكم اوباسي کورنۍ د لوط عليه السلام لره د کلي خپلنا انهم اناس يتطهرون يقينا دي خلق دي چې د پاکي دعوي کوي فانجيناه نو پس بچو موږ دلر او اهله او کورنۍ د دلر الا امراته مگر خزد ده قدرناها مقرر کړو موږ هغه من الغابرين د پات کې دونکو نا وامطرنا عليهم مطرارا ورو موږ په دی وبان باران ناشنا فساء مطر المنذرين ناکارو باران د ویر ویلې شو قل الحمد لله واسفتنا ده خدای توب خاص الله لردی وسلامنا وسلامتی على عذابنا وده افتنا ده الله ده طرفنا على عباده الذين اصطفى پا
په بندگانو د هغه باندې چې غوره کړی دي. الله آیا الله خیر غوره دی د پاره د الوهیت. اما یشرکون او هغه څوک چې دی وی د الله سره شریک کوي.